تل وزما د یارانو سره پریدا و نندی مزدوری و نشی بی ادبی د مندر زکه نکوم چې د جمعات بی حرمتی و نشی سین په غاړه ولتند نمرو ما او تا دواړه ولتند نمرو چرته په یورپ ته په پیاده روان یو چرته په شاړه ولتند نمرو ډیر خری یار ډیر خری رامند کرا دو کک دیدار کړي جانانا مونستاسو د محلت نکړي بار کړي جانانا رامند کا را دو کا کدیدار کړي جانانا مونږ تاسو د محلت نه کړي بار کړي جانانا زمونږ چم محلت خو د بلا او خلو نډکو ما ته پټول او خلو کې تاجدار کړي جانانا سلامونه ملګرو تاسو ملګری نازا خان یم او د بیخ پرونه د وصال مازیګر دی او دغه شیرونه د استاد رحمت شاه سایل سیو ملګرو ویل چې نازا خان روزه را روانه ده او ډیر زرد چې روزه راشي نو دغه روزه نه مخ ته وبندار را جوړو د ګنګرګلې په دغه دنګ ورونو کې پناوډان کې نو را روان شوی او قادر رور هم د دوبی نه راغلی دی سلیمه شي ورته وایو بخیر علی ورته وایو خوشحاله یو د مسافرۍ ژوند ډېر ګران دی او مونږ ورته هم وویل چې که د چا لږ اوس هم کیږي نو زه وایم چې مسافري دې نه کوي ځکه چې د هغه د سترګو وړاندې خپل بچي وي په سبق له ځي په دوکان ته راوځي که هر چېرته ځي نو د هغه د سترګو وړاندې وي نو بیا وروسته که سړی منګولې مروړي نو زه وایم چې د خپل بچو له وخت ورکړي باید مونږ پیسې هم وګټو خو ځینې کارونه داسې وي چې که د سړي په وطن باندې ګزاره کیږي نو دې دې پسې مسافري نه کوي وخت تېرېږي بس دغه لویه خبره ده نو زه ډېر خوشحاله یم چې قادر ناست دی او زمونږ ډېر ملګري دي د کینګرګلی زه چې راخت کړمه نو ډېر ملګري مسافرۍ کې ژوند کوي او هغوی چې اکثر زمونږ یا دغه عکسونه ویني یا دغه خپرونې ویني او د کینګرګلی ذکر وکړو یا د نورو سیمو ذکر وکړو نو هغوی خفه کیږي هم په دې وجه باندې چې هغه وایي چې که غربت نه وي نو مونږ بدلته نه وي مونږ به هم په خپل کلي باندې میشته وي مونږ به هم دغسې بنډارونه کوو نو زه زمونږ دا ناست ملګري ټول پښتانه به لاس په دعا وي چې خدای پاک دې زمونږ وطن امن راولي او خدای پاک دې په وطن باندې رزق ډېر کړي چې دغه ملګري راشي خبرې نه اوږدومه منیر بنیرې را سره ناست دی مختار حیران ناست دی او روژه هم را روانه ده نو دوی اورو په شریکه باندې او مطلب دې دا دی چې دا ټول مسافر سبا را روان دي دا خلک دلته کراولې چې دا خلک دې ټول دلته کراولې د خدای مسما خو مسافرې نه دي سود کنه مسافرې دې مسافرې دې نه دي سود نو ستا دا مطلب دی چې راځي ولته ته روزګار ته نو ګرانو ملګرو دا منیر بنیرې کارونه په خپل شوق سره کوي بس بزانه پیسو مشینان جوړ کې بس مرا دی وطن پیسې را لګي خالي پیسې را لګي لګیدو نه اخلاص دې مونږ څه کوي ها نو بس خبرونه ریکارډ کوو مختار حیران او منیر بنیرې او بیا به روزه وي دغه روزه کې به دغه خبرونه را جوړوم که خیر وي او بیا به له تاسو ملګرو سره شریکوم نو منیر بنیرې او مختار حیران دواړه غټې سټې مې ناستې دي په کټ کې او زه په منځ کې ناست یم نو شعرونه به تیا اورو څنګه دې خو خلا قادر مختار به واورو بیا وستې خبره خانو نیازه که یاره چې داسې رومانی شعرونه وایي دا چې ګپونه ټوله شپه لګوي یار ته په سر هره کیسه لګوي زما زړګي هغه ستا چې خوښ دی سم د ماښامه پې ناغه لګوي ډېر ښه دی بیا یې ووایه دا چې ګپونه ټوله شپه لګوي یار ته په سر هره کیسه لګوي زما زړګي هغه ستا چې خوښ دی سم د ماښامه پې ناغه لګوي هغه مین مې په خپل ځان کو دا مې ښه ونه کړه ار یو مې خپل مې ولوران کو دا مې خو نه کړو هغه مین مې په خپل ځان کو دا مې خو نه کړو هر یو مې خپل مې ولوران کو دا مې خو نه کړو ما مینه کړې کنه زه د خارې سختې خبر ما مینه کړې کنه زه د خارې سختې خبر هغه مې هم د ځان پشان کو دا مې خو نه کړو خدای خبر کور والا بای سوای دی بس بانه کوي قادره خدای خبر کور والا بای سوای دی بس بانه کوي د ځان سره میرا روان کو دا می خو نه ډیر مانه نه مال د یار کوسی تتل د ورځې نو په کار مال د یار کوسی تتل د ورځې نو په کار په ځان می خلق بد ګمان کو دا می خو نه کړو او سہی خبر دا سی وی سزا پزړه کمزورې سہی خبر دا سی وی سزا پزړه کمزورې بیا می په خپل زړه کې ودان کو دا می خو نه کړو او د مینی صبر او زور ته مسکه مسکه شو مختار می یو دوکه خیران کو دا می خو ډیر خیر ډیر خیر خو چې ستا چې په سرو شونډو خندا وا زما په سرو سترګو جړا وا ما سره یاره ونو دا وا
دا به د پاک الله رضا وا او چې تای خسته کړی زې مین در باندې کړم وا ډیر چادر ته وی شیرین استادا ستا خو په برخه کې جړا دا نور یو با صدا یادا ځان پسې موج نه پر خادا تر انزور پروت یو غی نی وکړل خالونا وا ډیر خریا خا قادر دو شیرون واورا چې د سین په غاړه ولتن دی د سین په غاړه بل تند نمرو ما او تا دواړه بل تند نمرو چرته یورپ ته پیاده روان یو چرته په شاړه بل تند وا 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 یار دا خو د هغې پښتنو لپاره چې روان وي که نه نو دا ورته بیا د سین په غاړه بل تند نمرو ما او تا دواړه بل تند نمرو چرته یورپ ته پیاده روان یو چرته په شاړه بل تند نمرو ډیر ښه یار ډیر ښه او یو دو شیرونه و دا درته ویم چې چک په لګوړې کوو ګوټ په د کاوې نه اخلو چک په لګوړې کوو ګوټ په د کاوې نه اخلو ناس په یو خوند به اوس د خپلې تماشې نه اخلو چک په لګوړې کوو ګوټ په د کاوې نه اخلو ناس په یو خوند به اوس د خپلې تماشې نه اخلو مونږ سره دوزخیان یو پتنګان یو ځان په خپله سیزو سره دوزخیان یو پتنګان یو ځان په خپله سیزو مونږ لیونی نه یو چې غاړه د ډیوې نه اخلو سره پتنګان یو سره دوزخیان یو پتنګان یو ځان په خپله سیزو مونږ لیونی نه یو چې غاړه د ډیوې نه اخلو مونږ درته څه ویم دغه درې څلور شعره به درته ووایم چې د چا په حکم کېناسته پاسېده ما نه به داسې زندګي ونه شي د چا په حکم کېناسته پاسېده ما نه به داسې زندګي ونه شي د بني ادمو دې په کار شي سړی خو د بنده دې بندګي ونه شي په سیل وزمه د یارانو سره پرېږده و نن دې مزدوري په سیل وزمه د یارانو سره پرېږده و نن دې مزدوري ونه شي بې ادبي د مندر ځکه نه کوم چې د جومات بې حرمتي ونه شي په سیل وزمه د یارانو سره پرېږده و نن دې مزدوري ونه شي بې ادبي د مندر ځکه نه کوم چې د جومات بې حرمتي ونه شي او نیازکه دغه دوه درې نوي شعرونه واوره چې جنګ ته ملا مه تړئ په امن پسې سر وتړئ جنګ ته ملا مه تړئ په امن پسې سر وتړئ انسانان پرانیزئ بې سره ځناور وتړئ د باز پیخې کوي خوراک پشي د ماشو میګو د باز پیخې کوي خوراک پشي د ماشو میګو په تک تور تار تور کارغانو له وزر وتړی د باس پیخې کوي خوراک پشي د ماشو میګو په تک تور تار تور کارغانو له وزر وتړی او پسه هډوکي مشغول کړی چې غپا نه کوي پسه هډوکي مشغول کړی چې غپا نه کوي که ځان مو روغ خوښ وي دا وږي سپین زر وتړی په تش کاته په یو نظر څوک چاله زړه ورکوي په تش کاته په یو نظر څوک چاله زړه ورکوي او ساده سړی دومره زر څوک چاله زړه ورکوي چې اوس وطن ګټي که مینه ګټي یقه مکله چې اوس وطن ګټي که مینه ګټي یقه مکله تړلي جنګ کې په سنګر څوک چاله زړه ورکوي اوس وطن ګټي که مینه ګټي یکه مقله تړلي جنګ کې په سنګر څوک چاله زړه ورکوي او ای دغه دوه ټکي زهار بلا کلونه غواړي ای دغه دوه ټکي زهار بلا کلونه غواړي د یوې ورځې په باور څوک چاله زړه ورکوي ای دغه دوه ټکي زهار بلا کلونه غواړي د یوې ورځې په باور څوک چاله زړه ورکوي چې شپاړس کلنې اے دنګې ونې د یو دیدن دې یو زر مننې شپاړس کلنې اے دنګې ونې د یو دیدن دې یو زر مننې ګور دې کمیس او لنډې لمنې د رنجو خال دې ایښې په زنې نه د چا اورې نه د چا منې له ځانه ورکې په ځان مینې
په کار مې نه یې ځکه برجنې نوي شعرونه او دغه دوه شعرونه به درته ووایمه چې زه دا نشه نشه شعرونه بې نشې لیکم زه دا نشه نشه شعرونه بې نشې لیکم نه دي په ګوټ کې یم او نه دي په لوګي کې یم د بېبې سوال مې قبول شوی یم بې تازه بادشاه د زمرود غمی یم پروت په میخه کې کې یم دا ډېر که نه